أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين رب العالمين پد خپل بندگان ډیر مهربانه دي بیا خصوصا انسان خو الله ته ډیر خوښ دي یو رکوټه غوندي ګډاګې چې دا ماشومان جوړ کی او ته ولا هغه ګوډاګې روانې نو دا ماشومان پہ سونه خپه کیږي چغې وی جاړي دا ماشومان په دې ځمکه غړي ولې ځکه هغه ماشوم دا ګوډاګې په یو محنت جوړ کړي او په یو مینه جوړ کړي د شاتو مچۍ لته ورشه او ته د شاتو د مچۍ دا کور لږ غوندې روان کړه چې تا ته پته ولګي اگر مچے در بندرا پارشیو خوری دے سرد دے چکم مچے دا شات و تال ٹک در کی آگے جن ختم شو امڑشوا زکد آگے لشا دا انسان پا وجود کی دن نہ پاتی شی لشا نشیستے او چے اگر لشا پاتی شی لشا و سروزی نو آگے سر دا شات و دا مچے دا کلمی ملمی ٹولی روزی اغه خپل مرګ ته تیاری ځان وجنی خو اغه خپل جوړ شوی کور پروانې دو خپکهږي یو چرګه د چاغه په اګو باندې ناشتی او دا ګونه بچیرو باسي ته ورشه د چرګې اغه بچوله معمولی ګوتی اوس دا بچی د چرګې روړی نه دی په دې بچو دا چرګ درد دیدل نه نه اگې چولې دا پاګې درد دیدل دا لیکن سمودا پد اگو د پاس دے ناست کڑے دا داغے دا خیال دے جما دے ناست پہ برکت زما پد محنت باندے دا بچی پیدا شو نکتے دا چرگ بچی لگوتے وروڑے اگا چرگ چ سارو مخام ہوتا ڈوڑے چے او بو ولکے ادر بانے ٹونگارے لگے اللہ دارنگ دا خپل مخلوق او دا انسان پیدا کو انسان باندے اللہ کڑے دلے نہ دے دا اللہ پا یو کن عرص کی گی خود انسان خوخ دے دے پا مینہ جوڑ کر دے پا محبت جوڑ کر دے او دلے دا سے شکل ور کر دے چا اللہ پا خپلا پا قرآن شریف پہ فرمائی لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم چا ما دے انسان لا کل ڈانچا کل شکل او دے انسان لا خشتا ہے ات او کل قد قامت ور کر دے د دې وجنه په دې انسان الله خپکیږي کڅوک دا انسان وجني الله توي دونې ز خپکلم لکه چټول انسانانې وجلې دي او چې یو انسان الله یو انسان کوشش وکړي چې دا بل سړی د مرګ بچ کی من احیا الناس الله وي دونې په خوشاله ګم لکه چې د ټول انسانیت د مرګ بچ کو اس دے انسان کو خواہ مخواہ گناہ کئی دین اخلاصی دی نشی صدا وار گناہ ہونا دی دا دین خو بالکل اخلاصی نشتا او دا غٹ ہونا بیا بعض خلق زان سایتی دو دشمنان دی یو تا شیطان وی دا بہرانی دشمن دی یو تا نفس وی دا دے انسان کورانی دشمن دی دا دوال یو زیشی او دا انسان خپا کئی پریشانی و تا چی تکلیفونا و تا چی او بیا دا دنیا دا جن دا سے دے چی دتا پا دنیا کے قسم قسم مشکلات بپیخے گی ہر سڑی وی یرا دا مشکل دا مشکل دا مشکل ویم دا دنیا جن جنت ندے گوارے مشکلات پا جنت کی نشتا دلتا ببی دا بیماری پا زوی بیماری پا ما بیماری ویم دا دنیا جن دے کے با خام خا بیماری رازی دا جنت نرے جنت کی بیماری نشتا نن دا زوی ٹینشن نن دا خد ٹینشن
ویم د دنیا جون جنت نرے دل تب د زوی تکلیف دل تب د مال تکلیف دل تب د فصل تکلیف دل تب تجارت کے تاوان دل تب گاونڈی جگڑا دل تب بچی نا فرمانی دل تب خد سر جگڑے دل تب قوم سر جگڑے دا بخام خوابئی دل تب تکلیف دل تب گرمی دل تب یخنی دل تب دنیا سے سم مصیبتوں اور تکلیفوں اور ٹینشنوں دی دا بوی دلتا ولے دا دنیا جون جنت نرے دا ہر سب جنت کی نہیں لیکن بیام دا اللہ میرا بانے تا گورا اللہ وی چتا تا ہر قسم تکلیف اور اسے اے انسانا زما دیر خوخے اے انسانا دیر اخکل ڈانچے میں دل در کڑی دا اے انسانا دا ٹول قائمات میں ستا پا ڈیوٹے مقرر کڑی دی انسان کدا نور میں پیدا کرے دے چھے دیر لوے قدرت او طاقت سرا او دا سپوں میں او دا سطور او دا اوبا او دا ہوا او دا رانا او تعلیم دا خکول شکل در کرے دے انسانا نو چھے تکلیف در تورسی نو مایو سکے گا ماں ماں تا چھگا ہوا کن دا تکلیفونا او دا بیمارے او دا راحتونا او دا خوشالے او دا غمونا او دا دنیا کی دا ما صدر تاوی دا ٹول دا اللہ پلاس کی دی نو اللہ وی ما تا ولی چھگا نوے تو چی ناجوڑا چھو ڈاکٹر لمنڈا وے کنا او چھے کل اللہ نشے او زیاد چھنو ڈاکٹر در تسوی یدا خدای بندنو مالا پا وقت ولی نرات لی پا وقت برا غلی وی نو ما با انجکشن در تکڑیو دارو با مدل در کڑیو زکا دنیا دا اسباب و زیده نو اسرا لی مالا چھے عرص دے بیلل او وجود دلال او برباد شو کنڈم شو دق کرنگ رب العالمین منتوی وقال ربکم اللہ قرآن شریف کے اللہ فرمائی در رسول اللہ مبارک پجبہ جستاسو رب فرمائی لی قال اللہ نوی قال ربکم اغزاد چتے دمور پگیڑا کے دا یو معمولی نطفین سمرخ کل انسان جوڑکلے اگا ذات کی دا مور دا گیڑے نے دنیا تا پا کم قدرت رویستے اگا ذات کی خکل شکل درکا اگا ذات کی دا ما شموالی نے رو رو لویکلے و ظلمی تو بیدل درکا اگا ذات وی او دعونی مانو غوڑا کنا بیماری راشی اسباب استعمال کا علاجو کا او ڈاکٹر بس صرف ستا علاج کئی جوڑول نشی کولے پدے علاج کی جوڑوالی دا اللہ کار دے دنیا دا اسباب ہو زیدی منگ بخاما خاکے یو سلی بس اللہ تا چگا وامو بس ما با اللہ جوڑے اڈو علاج نکوم نا نا دا اسباب استعمال ہے دوڑے بخورے خوپا دوڑے کے چی دا وجود کم طاقت تے او دا بیمارو مقابلہ دا نو دا با پا دوڑے کے اللہ پیدا کئی دوڑے با اخری او وجود کے بارے طاقت پیدا نشی او با با اس کے تندہ با دے ختم نشی نو اللہ وی اسباب استعمال کا اے بند نا جوڑے ڈاکٹر حکیم للاڑ شاہ خدا سوال و سرو کا چے اللہ پا دے دارو کے او دا دے حکیم ڈاکٹر پلاس کے اللہ تا زمان دا پارا شفا ہوا چاو وادعو کا دا دنیا دا اسباب و زید خامخواب کے پیغمبرانو کڑی دی لیکن اللہ تا بلا سوچتے چے اللہ زمان دا غا وسو چے ما وادعو کو دا وادن پس زمان دا ما دا خز بخکل جن مالا تلا کے او مالا با پا دے وادع کے خوشا لے را کے اللہ بچی دما فوادہ کی ندی داستا پلاس کی دی یحب لمن یشاء اناسا ویحب لمن یشاء الذکور او یزوجهم ذکرانا و اناسا ویجعل من یشاء عقیما وادہ با اوکے اللہ و جنکے در کوم علکانو در کوم نا علکان در کوم جنیڑو در کوم نا علکان جنکے گڑور در کوم او ویجعل من یشاء عقیما اللہ چی اغوارینو شن بدی کی اڑو بچی بدل در نکی زہ تسکولش اللہ نبا اغوار چی خدای ما وادو ما زویل وادو کو ما لور وادکلا ما زان لوادو کو اللہ زما دغا وسو دین پس زماو دا خد کل جنستا پلاس کے دے دا دین پس زماو دا خدنا اولاد پیدا کے دل ستا پلاس کی دی دا بیماروں نا بچوال ستا پلاس کے دی نو اے پروردگارا زماو دا خد کل دا شریعت مطابق جن او زماو دی خد لپا دے کے وارثان راکا اغا وارثان چی زمان نسب پاغی تر قیامت پور جمدی پاتی شی زمان را لراکا
دا سوال به الله نه کی، دا الله کار دے الله بدر کی. اے حج غند زیلا چلار چے حج لا سونا قیمتی زی دے پزل خود اللہ سم خبردار دے، لیکن بیام درتا اللہ وی مانا اغوالال تم اغوالا دا غزے دا دعا دا قبل دو دے رسول اللہ مبارک فرمائے طواف کتاوے گے کسفا تخیجے کمروا تخیجے او کد شنور اڈونو میانس کے منڈے وے او کد حجر اسود تا مخامخ شے او کد میزاب رحمت لاندے ادرے گے او کد ملتزم تا مخامخ شے او کد زمزم و بس کے او کد طواف نفس مقام ابراہیم سر ادرے دے او بیت اللہ دا دے مخ کو اے بندہ دیر کل زیل را غلے زما دا پیغمبر پا جب میرا تدا زین خول دی نمانا اغوالا کر اے سونا میرا بان ازاد استجب لکم قبل امدال اغوالا تی در کم ان اللذین یستکبرون عن عبادتی او چه سوک زما دا دعانا کبر کئی نیغ والی ان اللذین یستکبرون عن عبادتی چه زما دا دعانا دلتا دعا تا لے عبادت ہوئے اغا دعا چھے عبادت تے اغا دعا چھے زان کم گرنل دی واللہ لوے گرنل دی دعا دا مانا چھے خدا ازا محتاج ہے ما خدا ازا جز ہے ما اللہ ازا زان تخپل کار نشم برابر ہو لے او اللہ عرص تاثر دی تدلوے اختاقت خواہن دے اللہ دلوے قدرت خواہن دے زما آواز پنی مشپم اللہ اورے نو چھے سوک دا کبر کئی دا دے دعا والا عبادتنا نو بیا سید خلون جہنم داخرون داخرین دو زخت بے خوار و زلیل وردن نکو ما نا چھے غواری زخ پکے گم اللہ نا چھے نغواری خ پکے گی ما نا غواری زخ پکے گم اللہ نا چھے نغواری خ پکے گی اللہ وی ما نا او غوارا ما نا غواری ما سر مال کمی گی اللہ سر نا کمی گی ما نا غواری نو زما سوچ دادے چھے پا ما خوبا بڑا والی رازی دا با زما پکاری گی چھے ورکم سبا کی گی پا اللہ بڑا والی نرازی اللہ سرس نکمی گی نغوالے اللہ ویزجی لکم ما نا غوالے چھے دل درک نو اللہ زما رونو پا دعا خوش آلی گی یو ما شن دے چھے دل تکلیف رسی مور تاواز کی بے بے مورے دا اوبر اولا دار اولا او چکل دا ماشوم پا تکلیف کشی مور پا کور کے موجود دا چغی ورطا وی او چکل مور نمی او تکلیف راشی وی مور حتی چه مور ملشی ملا او پا چات براشی و تکلیف راشی رشتے وای اغا ملی مور تا واس کئی که نکئی نوری او بیام واس کئی مور بس یو شی دینو دا چاچ ملی دی خدای دیو بخی دا چاچ جم دے دی نو خدای دے والا روح صحتونا والی نموری ذات و قدر اوکے تکلیف راشی ہوئی دا ما موری مور نشتا و چگواتا وے اسپتال کی پروتے مور دے کورتا دا و بیام چگوے وی دا ما موری دے اوزل پا مدینہ شریف پاکی نا جوڑا شباڑو جوڑے دم نا تبا میں وہ ما سر ڈاکٹرانمو پا گروپ کے ویراتا ہر قسم دارو راکٹل خونٹک کے دم دا اغا ذہنہ میں ٹیلیفونوں کا کورتا میں دا ٹیلیفون دا مامور لے اس لار امور میں دوالا جم دیو نو ماوی دا دیر سخت نا جوڑے مو امی جڑل میں دوارا تا نو ما تا گروپ کیلتا ہے امر گری وی دا دے سوکل مور دے خپکلا دا دے سوکل پلار دے خپکا اغیت اس دا بیمارے سوکل وی چی تاورتا ہوئی ماوی دا ماو اس دیر زیاد تکلیف دے نو چی مور تا میوی کنا نو مور با اس دو نبز خل اللہ تا وازہ نکم لکا چی اغا با خل وازہ کی دو نبز خل وازہ نکم لکا پلار چی با خل وازہ کی اس تا گورا دا ما بیمار رہتا دا ما مور ما تا معلوم دا با خدای تا اس جاڑی و چگی با وی چی بچے میں مسافر دے و ناجوڑ دے قسم پا اللہ قسم در تخرم ما زگر ٹکو مو حرم تلالو دا پا جمعات کی میں در تلالو او بیا میں ٹیلیفون ورتاو کہ میں تاسو ہمیں خواب پکڑے او تاسو تمہیں بچے سنگے میں ٹک ٹاک امداد حرم تروانے تاسو خلواز اکڑا اللہ دعا قبول اکڑا مور نشتا و چگا و تاوے
اے مور او الله هر وخت موجود دی، نحن اقرب الیه من حبل الورید، هر وخت الله موجود دی در سره، په نیمه شپه موجود دی، دروازه موجود دی، ساره موجود دی او بیګام موجود دی، ولی خپل رب ته چغه نه وای چې درته وای ما ته چغه وا، چې درته وای ما نه اوغواړه، چې درته وای نه غواړې نو خپه کېږم، ذلیل کوم دی. نو اے ظالمه قبر جنه بدبخته، ولی الله ته چغه کړه، الله ډیر مهربانه دی، الله در کې هر څه شته زمارونو. زمونږ خلک وایي دیر ہے اندیر نہیں، در به کې رستو به در کې، تیاره د خدای په در کې نشته، تیاره نشته، چې وغواړي خدای پاک ورکوي، ښه ورکوي. نو ورکولو مختلفې طریقې دي، کله چې څه غواړي. ښه ډېر خلک وایي زما دعا نه قبلېږي، قبوله ده، خو د دعا مختلفې طریقې دي. کله چې څه غواړي همغه دله درکړي، همغه ساعت یې دله درکړي. کله دې پکې خیر نی نو ادله در نه کی، لږ وروستو یې دله درکړي. او کله هغې کې دې خیر نی د هغې په ځای بل خشې دله درکړي. او کله د هغې کې هم خیر نی نو د هغې په سبب د نه ګناه ختمه کړي، د هغې په سبب د نه د دنیا تکلیفونه ختم کړي. او کله دله خدای خیرت له وساته. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د قیامت میدان کې به یو سړی ته الله ډېر زیات نعمتونه ورکړي، ډېر زیات نعمتونه او ډېر ثوابونه. الله دا نیکې خو ما نه دي کړې، دا چې کم تا راکړل پروردګاره دا دې په سر راکړل، ما خو دا نه دي کړې. وایي بنده دا ستا دواګانې وي چې په دنیا کې دې ما نه کول، تا به وې دعا قبوله نه شوه، دعا قبوله نه شوه، خو ما ته پته وه چې هلته مې قبلوله معمولي فایده وه، نو ډېر وځې له مې درله ساتلې. یا خدایه که زما یو دعا په دنیا کې نه وه قبوله، څه خبره وه؟ اوس محتاج یم، اوس به راته هر څه ملوي شي. نو الله دعا قبلوي زمارو. خدا یو چل به کوي، دړه نه به ورته چغه واخلې. یو بادشاه په یوه علاقه باندې تېرېده، هغه علاقه کې ډېر ښه اوبه وې، ابشارونه و، غره او ځنګل و، د بادشاه هغه ځای خوښ شو. هلته یې اډر وکړه چې دلته مالې یو ریسټ هاوس جوړ کړې، یو ښه زبردست محل دلته مالې جوړ کړې، دا خو ډېر زما په علاقه کې له دې نه ښه ځای بل کم دی، اوبه دي او چمنونه دي او ځنګلي دي او ابشارونه دي او ښکلې آب و هوا ده، ښکار دی ورسره په دې علاقه کې، په دې ځنګل کې ښکار هم کېږي. دلته مال یو محل جوړ کړي، خو ښه ښایسته محل لاله جوړ کړي، ګلکاران مصریان لګیا شو او محل جوړی. هلته کې چې کوم بادشاه ته اطلاو شو چې دلته کورونه دي د خلکو، ویم دا کورونه روان کړي. خو به ظالمان بادشاهانو یو وډر بیا وکړو، بیا به ورته چا ویلی هم نه شو چې دا څه دي، څومره کورونه دي دلته ګیر چاپیره، غونډ روان کې، دلته محل جوړ کې. ما دپاره محل تیار شو، یو بوډای و غریب ایسوکې نو، د هغې یو رکوټې غوندې کور، چې انجینیران او پولیس والا لاړل بوډای ته وي وځه دا کور وانه وته، په ژړا شو چې بچی زما خو په ویړه دنیا کې ایس نشته، دغه یو رکوټې کور دا مالا مروانه. بوډای د بادشاه اډر دی، بس وی دا نه پرېږدم، ما پکې مړه کې نو زه به تیل وځم، یا بوډای یو کار به وکړو، خفه کېږم. خیر دی، بادشاه خو ظالم دی، خدا نه مني، خو یې روانوي دا ټول هم روان کړل، خو تاله به مونږ بل ځای کور جوړ کړو، ځه راځه بل ځای به تا بل چالی نه کوو، تاله به وایي زه د دې کوره وځم نه، د دې کور نه زما د خاوند جنازه وتېرا، زما د بچو جنازې وتېرې، د دې کور نه زما د مور او پلار جنازې وتېرې، زه به هم دلته نه وځم، بس ما مړه کې. نو د هغې نه پس بیا دا کور روانوي. بس د هغه انجینیرانو به پر رحم راغلي، د هغه پولیس والاو هغې وې پرېږده یاره، دا یو رکوټې غوندې کور دی، یو سایډ ته دی ویدي پرېږده. محل تیار شو، کورونه روان شو، د هغه بوډۍ په هغه ګوټ کې کور پاتې شو.
بادشاہ ته اطلاع شو چې محل تیار دی. بادشاہ روز مقرر کا په پلان کې روز بزم او د خپل محل شاهی محل افتتاح وکړ. ځکه شاهی محل کې بیا د دنیا کوټې وي او چمنونه یې دننه و، په هغې باندې ورشئ وګورئ تاسو دا قلاګانې د پخوانی وګورئ نو حیران به شي. او هغې دپاره بادشاه د بهر نه خلق راوغوښتل چې بادشاه د محل افتتاح کوي، ورننوځي فوج او پولیس او پروتوکول او وزیران او مشیران. هغه زمانه د آسونو آسونه روان شو چې بادشاه محل ته نږدې شو، خوشحاله خوشحالي ده. نو د بوډۍ په دې کور یې نظر پرېوت، وایي دا څه شی دی؟ وایي صاحب دا د یو بوډۍ کور دی. دام ولې روان نه کړ؟ وایي صاحب دام روانو خو بوډۍ ډېرو ژړل چې زما په ویړې دنیا کې څه نشته او دا دی راته پرېږدي. نو بس زمونږ هم پر رحم راغی، نو دا یو را کوټې غوندې کور دی، خیر دی، محل نه لرې دی، د محل دیوال نم لرې دی، محل ته څه تاوان پرې نه دی رسېدلی، محل په خپل دی ټیک دی، دا لږ بیرته دی، د محل نه څه تکلیف نه دی. نو موږ وایي دا محل خو خپل اسم جوړ شو، دا ته لږ بیرته هم دی او څه محل دیوال ته څه نقصان هم نه دی، نو دا مو پرېښو. بادشاه زورور وایي دا محل ته تاوان دی، که ته وایې لرې هم دی خو چې دې محل ته راځي نو دا یو داغ دی په محل. لومبې به نظر په دې کور باندې لګي، دا زما د محل په دیوال باندې او په قلا یو بدنما داغ دی. شبه د بوډۍ دا محل روان کړ، دې کې روکه کې بوډۍ بوډۍ وایي نو زم د په زورې ته بس مړی کې الا بزنه نوزم دې محل تا افتتاح او پیتا چې خلک کټ کوي، الا بزه افتتاح کوم ورزم به چې دا کور روان شي. صاحب د بادشاہ ډر و هغې کې چا سکول شو. بادشاہ ولاړ دی په اسونه او وزیران او مشیران او ټول ولاړ دی. ولې بادشاہ ولاړ دی؟ لخکر ولاړ دی، بس خلکو منډې کړلې. بوډۍ ته مونږ درته وي خو دې نه منل، اوس دې په زور راکاږو او کور وانه. بادشاہ افتتاح نه کوي تر څو جته نه ہوتے. بس ګوره دعا چل غواړي کنه، بوډۍ خدای ته لاس اوچت او الله ته څه وایي؟ اے ربا زما کور وانیږي، اے ربا که زما طاقت نشته نو ستا طاقت څه شو؟ اے ربا که زه کمزور یم نو ستا زور څه شو؟ اے ربا که زه بې اسره یم او زما هیڅوک نشته او زه انتهایی بې کسه بې څوک یم نو ته څه شوې پروردګار؟ که دا بادشاه دی نو ستا بادشاهي څه شوه؟ که دې په ما ظلم کوي نو ستا د مظلوم هغه امداد څه شو؟ یاره په داسې انداز بوډۍ خدای ته چغې جوړې کړې کنه. رسول الله مبارک فرمایي حدیث کې راځي اتق دعوت المظلوم، وایي د مظلوم د خیرې نه ځان وسات. د مظلوم چې په چا ظلم کوي او دې خلوازه کې والله ته خلو چته کې، اتق دعوت المظلوم فإنه ليس بينها وبينه حجاب، د دې خیرو او د خدای په منځ کې پرده نشته. او حدیث کې راځي يرفعها فوق الغمامه، دا خیره الله د وریځو نه فوري اوچته کی او الله ته ورسی. او بل حدیث کې راځي چې الله فرمایي لأنصرنك ولو بعد حين، اے مظلومه لږ سات پس به خو مدد بده کو او کله په هغه سات مدد کوي. هسې وروڼه موږ څونه ظلمونه کوو، زموږ دا یقین نشته چې زه په دې سړي ظلم وکړم، دی مظلوم دی او د ده د خولې نه آه ووت نو ما به الله تپوس کوي. دا پردی ځمکه چې نیسي دا ظلم دی، دا پردی دکان چې نیسي ظلم نه دی، دا پردی سړی چې کنځي ظلم نه دی، دا پردی سړی چې په مخ وې دا ظلم نه دی. دا ټول ظلمونه مونږ کوو، دا ټول زیاتی مونږ کوو، یا خو په خدای زورور یو یا به خدای نه مانی یا به د خدای ته طاقت مقابله کولی شي او یا به د حدیث نه مانی نه. او که ته وایې مړه د دنیا مې داسې داسې کړل، ما ته چا څه وویل؟ نه نه، صبر کا ولو بعد حین. د پیغمبر غټ دشمن د رسول الله مبارک نه زیات خوښ د خدای بل څوک نو.
زیات نیازبین دا اغن بل سوک نو او دا ابو جهل نا غرط دشمن دا خدای پا نظر کے بل نو دیار لسکال دولس دیار لسکال و تا صبر رکو نو پا بدر کے رونی ونو طبیق کہ دا محبوب پیغمبر دا نیازبین پیغمبر غرط دشمن تا دولس دیار لسکال گوری و بیار نیسی نو صبر بتم را نیسی پریدی بنا نو بڑے اللہ تا لا سوچت که نسوی ای اللہ که زما زور نشت استا زور سشو که زما طاقت نشت استا طاقت سشو که زما بادشای نشو آقا بادشای ده سشو خوچی بوده لا سوچت که پولیس لگیا دی کور روانی او بوده لاس پا مخ لا نور آخ کلی که دا مرگ فرشترالا او دا بادشای نه دا اس پا شا بانده سوست اس پشا مرش چغش ہوئے او بادشاہ را پری ودہ اسنا او بادشاہ مرچی ویکت بادشاہ کے سانہ ختم کور پاتش محل پاتش افتتام و نشو وردن نم نشو اگا چی دا بادشاہ پزڑک مرمانو نو چی دل تبزخ کارو نکوم و دل تبز پکال کی امیاش دول رازم و چمنو نو بیو ایش و اشرت پی عرص ختم لال خورو لو رسید لال قبر لو رسید لال خی طرف تا و گست طرف تا و کتا و پور تا و خپو تا و سر تا شپگو والو طرفونو تا پا خورا که گیر دعا چل گوال ان اللہ لا یقبل عن قلب لاہ غافل کم زلو چه غافلی دا دوان دا دخلی گردان من کو انس چیو کو خدای ماو بخی خدای ماو بخی خدای دا ما مورو پلار پلان که رکی نی او له و ابس دعا گانے کی ابس خدای نہ قبل ہے بعض انسان ابس دعا گانے کی زمکہ نہ کرے او خدای مال خپس لو کی مدا خود زمکہ کر نہ خپس لو دلو کار نہ کہ دسار نہ مخام پور پکور کے بالغ تڑڑا والے دا او یاد موبائل لاغ سے ٹولو نیٹو نہ کہ نیٹو نہ کہ نیٹو نہ کہ او خدای مال او کاروبار را کہ مالا خنو کری راکا نو تلک پاسا لک کٹنا پاسا لک زانو کڑاوا لک تعلیمو کا لک منڈی زان لوہا نو تعلیم دے کڑیم دے نو منڈا بور پسے وے لک درخواست جتا ورکا لک تجارت شروع کا پا یو گاڑے دے یو لسو ضرورو دے ٹماٹر تجارت شروع کر وے دے خودینا سوالو مم ٹول لٹان پکٹ کے پراتیو بس برکت نشتا جی خدای مونگل تجارت خدای خنو کری خدای خرید خدایا ہر کال حج عمرہ دا خدای نے ایک بختا لگ زان اوکڑا ویو پوٹے وہیں جاری بابا دے خدای پاکو بخی دلتا خدای جارہ کے اسے دا قاسم دی والد سے دا بابا جی زمان شاگردم ہو دا اگر ارخوا ہو ریر نیک ساڑے تا سو پی جاندو بیا پا مک مدینہ منورہ کے غریب وفات شو ازوی قاسم خدای دے بخی غم وفات شو بیدے نیوزل و تا اگا با ار کال عمری لتاو بیا با حج تا پاتے کے دا ما قاسم و تیو زلوی وی بابا پا کم تیگا دی لاسی خواد دی منگلن پی که دا کر ار کازی عمره که و حج تپا دی که گی منگل دوانه که اگر دی رخ کلی خبر اکلا اگر دا گوتی رو استی دا سکلی و تا وی پیسی رو بس پیسی دوا ما کلی دا خود پیسی رو بس تب دا سی نکه تس پاس لگونه محنتو کا خواریو کا پتی تلال شا پتیو کارا نو کرے پسے لگے منڈی وا یو تا وا بل تا درخواستو نہ چتا ورکا تجارت شروع کا لگے او پٹے پاسا نو بیا خدای نہ سوالو کا بیا پگے خدای برکت تو اجا حضرت موسی علیہ السلام یو امتیو نو موسی علیہ السلام لراغے نو تا وے کہ مال دا خدای نے او سوالو کا س سوال وی دا سی دوارا لو غوانا کہ زما متعلق سبب بل اور سکار کیگی کہ ما پہ مخ کے خدای خبر ہے دیرو خیارو کنا مطلب داری چیزی و تجارت شروع کم نکمات پتا او لگی مخ کی او سور دی یہ دیکھ تاوان دینا بیکو او کمات دا پتا او لگی دا چیزی دیکھ گٹا دینو بیا بیکو نو چیزا ما متعلق زکم کار کوم او دا اغیمات مخ کی نا خدای پاک علم را کی چیزی دیکھ خیر دی شر دی دا سری اغوی اللہ کا دا سکار دی چیزی دا سوال مکو دا سیزونا اللہ دا بندن پت ساتری دا بندن پا کی خیر دی خیر اغور پس کلک شو نزدی امتی ہے موسیٰ علیہ السلام اللہ تا رجوع کر چا اللہ زمان دا امتی دے دا سے سوال کئی ما خو منے کو ہو نمانی کی
الله وی گوره خیر پکې نشته. دا چې ما دا خلکو نه پټ کړی دی دا ارسه دا پټ دی زمانه چې زبا نن روز کې او سبا روز کې ما سره سکیږي زما بچو سره به سکیږي زما مال سره به سکیږي زما نوکرانو غلامانو سره به سکیږي نو دی کې خیر سړی ته خو ظاهر کې خپل عقل درست ثابتې ده. هغه بیا موسی علیه السلام ورته وایي چې الله تر ما مناجات وکړه او الله وایي دا کې ستا خیر نشته بس خیر دی موسی علیه السلام تا الله ته ووایه. هغه بیا التجا وکړه الله وایي زه ډېره خره ما وله دعا قبوله کړه. د ده مطالق چې په مستقبل کې وروستو زمانه کې څه کېږي دی به مخکې خبرو نو مخکې پته ورته ولګېده چې زما یو اس دی او د راتلونکي زیارت یا د جمعې په ورځ به مري. زر یې اس په منډه منډی ته بوت او خرڅې او پیسې جیب کې واچولې راغې او موسی علیه السلام ته خاندي تا خو یې خیر پکې نشته خیر ورسېد که نه که دا پته ماته نه وه لګېدلې نو اس په مې مړ شوی د بلا زرګونو روپو خو چې پته راته ولګېده دعا ستا خدای قبوله کړه نو خرڅ مې کوس کمري د چا به مري زه ته خلاص شو. موسی علیه السلام هم حیران شو چې واقعي ما خو هم دا ویلي وو الله مې چې ده پکې خیر پکې د ده نشته ده ته خدای د خیر ورسې. بل ورځ ته دا پته ولګېد چې زما یو غلام دی هغه به یو هفته پس مري یا میاش پس یا لس ورځې پس غلام یې بوته منډی له هغه زمانه کې به د غلامانو وینځو منډی لګې دی او غلام یې په هغه منډی کې خرڅ کړې او پیسې یې نغدې کړې. راغې حضرت موسی علیه السلام له یو دې لیدل خیر پکې و که نو غلام راته پته ولګېد چې مري نو خرڅ مې کړه او دغه پیسې دې ګوره د چغدي نوټونو ته هغه مې نغدې کړې که دا پته ماته نه وه لګېدلې نو پرون به مې اس مړو نن به مې غلام مړو نو بلا تاوان به را رسېدلی نو چې پته ولګېده نو غلام مې هم خرڅ کړه اس مې هم خرڅ کړه او پیسې جیب کې مې واچولې اوس به د چا مري مري دي. موسی علیه السلام بیا حیران شو چې خدایه ما خو هم وایي چې دا ښه شی نه دی او تا هم وایي خیر پکې نشته ده ته خو پکې پرون یې غلام بچ شو او د هغې نه مخکې اس بچ شو چې څو ورځې تېرې شوې نو دا پته ورته ولګېده چې زه به مرمه امینه دا پته ورته ولګېده چې په راتلونکي جمعې په ورځ به زه مرمه. راغې اوس موسی علیه السلام پسې او په جړا سر دی او چغې جوړې کړې اوښکې بېږي ولې خیر دی وایي ما ته خو پته ولګېده چې په راتلونکي جمعې په ورځ به زه مرم نو وایي زه دا نه اوس په منډه یې خرڅ کړه که اس خود خرڅ کړه ځان دې ته خلاص کړه غلام خود خرڅ کړه ځان دې ته خلاص وا ځان سره خدای ته وګوره اوس الله ته سوال وکړه چې بچ مې کې منما حضرت موسی علیه السلام الله ته التجا وکړه چې الله هغه زما امتی چې دی هغه ته خو پته ولګېږي چې بل ورځ مري وي او ټیک دی الله بچې کوي نه ګوره ده ته ما ویلي وو چې خیر پکې نشته او ده وایي نه مالی قبوله کړه وایي کله کله یو انسان یو ګناه کی ما خفه کی نو موږ د هغه په سر باندې مصیبت را غورځو چې دی مړ کړو بس دومره موږ خفه کړي یو چې موږ وایو دی باقي وژنو دی مړ کړو نو هغه مصیبت را ښکته شي خو چې ده ته را نږدې شي نو زموږ پرې رحم وشي موږ پرې رحم وکړو موږ وایي زیره لږ بیا ودړدو بس دا ډېره ده نه وجمه نه مصیبت ولا په مال ورواچو په پسلې ورواچو په غلامې ورواچو په اسې ورواچو په چرګې ورواچو په ګډې ولا ورواچو په هغې ورواچو زه به په دې به لږ خفه کړو زه دا ډېره بس معاف کړې توبې به سې معاف کړشي نو د ده په سر یو مصیبت را روان زه یې خفه کړی وم یو وخت یو مصیبت یې په سر را روان زما پر رحم راغی نو مصیبت مې ورته په اس ورغورځه چې زه اس به وله مړ کړمه بس دا درد هم وله ډېر دی لږ به تاواني شي نو اس خو د خرڅ کړه ته خو مخکې پته ولګېده هغه مصیبت بیا بانډه پاتې شو ځکه ده خو زه تکلیف ونه لیده نو بیا به هغه مصیبت د ده په سر راغورځو نو چې راغورځومه نو بیا پې زموږ رحم راغی
چې دا سړی دی او د دې مصیبت نه بچ کو او دا مصیبت به ول په دې غلام ور واچو یو غلام به ول مړ کو لږ به ودړتو نو دا ول کافی ده نو چې مونږه مصیبت په غلام اچو دا خرڅ کو نو بیا غ تکلیف اون لید نو مصیبت بیا پاتې شو نو بس اوس بل سشتنا نه استو نه غلام شتا او غ مصیبت دا سر د پاسه لټکاو دی نو جمع پرد بول چپا ور کوم او ورته واجد الله کپن د مخکې نه تیار کی که قبر کنی و دی کنه نو ګور دا عبس والا ان الله لا يقبل دا د خدای نه قبل که ته زور لگے تاوان دی پاکستا صحیح سوال کوا دا اللہ نا اگر یو دا غلطی پاو یو خد لیلت القدر شپولی دا وی جی شپولی دا وی خدای پاکا زما دا دی خاوننا سرو در مولی جوڑ کے نو جستر گیو گلو لیل بشیر جان دا سرو در مولی دنکا خدای جوڑ کے خدا مونگ دا ٹولو ٹول دا پاکستان قردہ گوڑنا پی خدا دی پورا غر دے کر دس رو درو غر بھائی نو دا سے سوال ہونا کہ ازنا چے لیلت القدر کے خدا خوب ہوئی نا چے خدای دا منجان نس رو در مولی جوڑ کے او یا تا سوال ہو کہ چے خدای پاک دا مارا دے خد نس رو در مولی جوڑ کے دا قسم سوالونا پا شریعت کے بند دا اللہ پور خاندہ دا نو خپل رب پور خوب من خاندہ نا کہو چے من خپل اللہ خپک رسول اللہ مبارک فرمائی حدیث کے رہے دیں وی ارسد اللہ نو غوار خو جائے سوالونا حتی مالگم دا خدے نو غوار اس مالگا سے شہدی دا ٹوڑا دنیا پیدا کرو میں پیدا کیے گی وی ارسد اللہ نو غوارا که دا سپلے چنیا دی اوش لی دنو دم دا خدای نو غوارا دا سونا معمولی شید یا خدای منن مال گنیشتا اللہ توفیق را که دا مال گی بندو بس ہو که نو دکان دا ور شر اولا که لیکن نو غوارا دا خدای نو چنیا چی دی اوش لی دا خدا غم خامنگ و چمیاری ورشا یو دوٹا کبتیو بس یو میخ پا دلوی ٹک پشی کن لیکن بیام دا اللہ نو غوارا ولی اصنا چی دی مال گی پسی دی سادہ نو دی ورو با نرسی اسے نہ چیدے چانیا پسے زے او پدے لارا رو غرزے گے اسا دنو بازن چانیا تبا اڑو اونا رسے گے ارشے دخپل ربنا اغوانا اللہ پی خوش آلے گے او زمارونو یو خبر ابل در طویم ما دا تا وقتی موئے کہ اسباب بجمع کے کتوے چی نا زکٹ کے پروتے ما خدای غنم را کے پٹی تا نظم دکان تا نظم او خدای پاک رزق را کے ندا سے مو آئے کولی شے اللہ خدای عدت نرے عدت مقداد رضی اللہ عنہ فرمائی وی ذرا لمنو رسول اللہ مبارک سرگڑ چیلے وی چاروستے وی نو ما تے غوث پارلے چی دے گڑو چیلو خدمت کوا نو ما بدا غا گڑو چیلو خدمت کوا جسونا پیبا میں تے واغشتل نو اغبا میں دا صوفی چه کم مسلمانانو کم طالبان نو پاغی با میغا پیوی شل خرسول بنا او یو جام پی با می دا حضور پاک دا پارا ساتلی نو ماس خوتن چه با رسول اللہ مبارک منزو کنو زمم دا گڑو چلو گاڑی تا برا غی نو ما بولی او جام ساتلی نو ما با پیغا پیو سکل نو نبی رسان با کورتلا بس ما با دقا گڑی چلی سار سرل ما سا نور مرگریم اب ہم ساتلی او پی بم تیغشتل او بم جماعت تولل پا طالبانو بسکل او ما سخوتن بم حضور پاکلا یو جام ورکو اخپلا بم سکل وی اوزل نبی علیہ السلام مبارک لیٹ شو وی چی لیٹ شو اگا چکم جام ہم حضور پاک لے خو دیو منگوی زل نبی علیہ السلام جوڑن را دینیخ پنی اگا کورتا تلی اما اس وی دیکی دا دروازی دا چکم دے گڑ چیلے وی دروازی شلقو شو وی میدا دے حضور پاکو جو را گئے وی دا قصد میں شرمیدم حیاء رات دا کیوں سو ما تاوی چی دا ما پیس شو نو ما زر پا اخفل دے کسم لاست موسادر میں پدان راک کو دا قصد میں زانو دن شرمیدم چی خدای و ملامت شم چی من کو اخفلی سسکلی وا نو دا رسول اللہ مبارک غپی چی را نگی نو پکا چی کورتا میں ولا اڑے وی ما اس کل دا میں سے غلطی اکلا
خو حضور پاک له خدای جی بخوی ورکړو چې را دننه شو ما ته وکتل چې دې خوده دې نورو یې دروازه بنده کړه چې دره خوبه پانسم مینځ کې قصته ودو ویراغ یو کټوی نه سر اوچت کړه چې زما پی به پرتی پی پکې نو بلې نه اوچت کړه پی پکې نو بلې نه اوچت کړه پی پکې نو ټول لوښې رورو په قلار قلارو کته شړنګ یې نه ورکو چې ما د خوب ونه ځم یو هم کیمپین وهو ما ختم کړی اوس ګوره ښا وی لاس یې اوچت کړه چې یا الله چې ما باندې څوک پی اوس کی نو خدایه ته اغله پی ورکه چې ما څوک سیراب کی الله ته هغه سیراب کا اوس چیلې نماز قطره ساس کې پکې ما نو پرېښی د قصات میں چیلے گڑے لشلے وی پوٹے پیم پکینو خوچی رسول اللہ مبارک دا دعاو کا کہ خدا ما سوک سیراب کی نو تا غا سیراب کا ما لسوک پیرا کی نو تا غلا پیور کا گورا سبب استعمال کا ورسر دیو نوی چی خدا پاک پا دی چیلے کی پیرا پیدا کا کہ دے ویلے وم کار کے دا وہ دیو نوی وی چی دیو بز پیشم چی دعا کردی دا دعا لگی دلی دا بس آدر لمی شرنگ ورک ورا غر میوان او یو چیلے تا کی ناستما لوخی میرا واقعی نبی تا متنیر نگوری جسالی خودو اخو نیغ را پاسید او چی چیلے لامی زور ورک پلاس باندی غلان دی بیادا پیو نکاو پیمتی واقعی شتل او نبی علیہ السلام لامی یوڑا لو ماو تا اخپلا قیصا وکلا حضور پاک موسکیشو او پیوس کرد دا سی باوی خدای ما خو غنم او کرد اس پاکی خدای تا برکت واجو دکان تا سار دا دکان او کا دانا چی کٹ کی پریوزے او زمان بشر جان نا دا سرو دا رومولے جوڑ کا وے خدای ما خود دکان او کا دا غمی وسو اللہ اس پا دی دکان کے پروردگار تا برکت ور آن یو خبر تاو کم دا دعا خپل سا آداب دی گوارے یو دا دعا آداب دا دی چی لاس پورتا کا اللہ تا اسے بغیر دا لاس پورتا کولم دعا اللہ قبلی لاس پورتا کا او بیا حمد دا اللہ وایا کنور اسم ندی الحمدللہ تاسو ټول در دی یا الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم دون پوری وایا اللہ حمد او بیا دا زلنا دعا وکا خدا زلنا او زان و سر او جالا و سر او کجالا ندر دی نو حدیث کرا دی تباکو زان دا قصد پا جالا کا شکل دا جلی دون کے جوڑ کا دیر خلق وی مونگ لے جلا نرا دی نو اسے دے خلرا چنگا کا او دا جلا شکل زان لے جوڑ کا او دا لنا دعا جائز دعا جائز حرام منا او پاخر کی درود شریف ہوا ہے زکا یو صحابی دعا اکڑلا او درود شریف ہوا نوے نو حضور پاک ورتاو فرمالا اے دعا والا تلوار دے اکڑا بل صحابی دعا او غختا او آخر کی درود شریف ہوئے نو رسول اللہ مبارک وے دعا دے قبول ہے بل سری دعا لستلا نو حضور پاک آواز ورکا وے درود شریف دما پاندے پاخر کے وایا نو دعا بدے اللہ قبول ہے نو مخ کے دا خدا حمد رستو درود شریف دا زلنا دعا او زان او جڑاوا یعنی شکل دا درد جڑیدون کے جور کا بل آداب داری چی قبلے تا مخ کا قبلے تا نی بیام قبلے گی او قبلے تا مخ کا بل آداب دا چی منزو کا اور حدیث کے صلاة حاجت نہ دے راغلی صلاة توبہ نہ دے راغلی نو یو دو رکاتا نفلو کا او بیا یک سویہ سرا اللہ تعالیٰ سپورتا کا او دعا غوانا پا بعد وقتونو کے خدا دعا قبلی لکہ دا جمعہ پا رز باندے دا ما زگر نا پستر دا ما خام پول یا بعض علماء وی کہ دا کم وقت کے امام دا خطبہ ختم کیوں اقامت لانی شروع شوی دے وقت کے خدا دعا قبلے لیلت القدر پشپا اللہ دعا قبلے او بعض زینوں کے خدا دعا قبلے لکہ جمعات دا دعا دا قبلے دو زین بیت اللہ شریف دا دعا دا قبلے دو زین یا وقتی کے رتا ما کم زینہ یاد کر اگر دا دعا دا قبلے دو زینہ دی نو بعض گورے حضرت عمر رضی اللہ عنہ مکہ مکرمہ تتا عمریلا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لورا ویدہ اللہ رسول زلوان عمریلا نو حضور پاک مبارک ورطو فرمائل ورور کے لا تنسانا فی دعائے کا منگ پا دعا کے یہ ارنکے گوارے
او سمنز و سر د مدینه نه اموته دا غین عالمان دا معلومی چې مکه د دعا د قبلې دو زید دا غین عالمان دا معلومی چې د بل نم دعا غوښته چې ما ته دعا وکړه او دا غین عالمان دا معلومی چې مشر د کشر نه حضور پاک د عمر نه دعا غواړ مشر د کشر نه استاد د شاګر نه امام د مقتدی نام دعا غوښته شي پته نشته چې د چا دعا خدای په قبلې او په کم وخت کې قبلې نو دا د دعا آداب دي چې دا ما درته وې یو سړی محمد ابن یزید یو وخت کې دې په یو غټه سرکاري عهده باندې و او د عبدالملک ابن مروان زوی یزید هغه له سزا ورکړې وه اگر چې په جایزه ورکړې وه دا د حضرت عمر ابن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ زمانہ وا چې عمر ابن عبدالعزیز کله مړ شو نو دا یزید ابن عبدالملک دته یو غټه گورنری میلاو شو د دولو خوډک هغه محمد ابن یزید تا نو وی دا راولیسه دی غریب ته و تختید خو پولیس ورپسې ګرځاو پرې نه خو او سړی یې راونیو او چې راوینې و نو ځان ته مخامخ ودرو و ما نه به دې څوک بچ کړي تا ما نه څوک بچ کولی شي اس څوک تیرا نه نشي خلاصو اوس ته نه پرېږدم داسې یو طاقت نشته چې ما نه دې څوک بچ کړي مولا سونه قبرې وکړه هغه وی ما خو تا سره بد نه دی کړی ما ته خو بادشاه حکم کړی و چې دې جیل کې واچوه زه دغه او د بادشاه مې په څه طریقه راضي کړو ته مې د جیل نه راوستې ما خو در سره خو کړل چې ما د جیله راوستې او په جیل کې مې تاله خاص کمره درکړه عامو جیلیانو سره مې ونه ساتلې او تاله به ما خصوصي ډوډۍ درلېږله او بیا مې بادشاه راضي کړه راضي کړه عمر ابن عبدالعزیز او ته مې راوستې ما خو تا سره بد نه دي کړې او وینا دې ټکی ته وسوړې دا مو وایه چې ما به دنه څو خلاص کړي که الله وغواړي نو ما دنه خلاصولی شي یو ذات شته و اوس دې رانه خدای م نشي خلاصول وغورځېد اوس دې رانه خدای م نشي خلاصول ګوره قبر یې وکړه بادشاه سرمن یې راوغوښته سرمن او په ځمکه یې واچول او زنځیرونه راوړی زما لاسونه هم پې وتړل او زما خپې هم پې وتړل په زنځیر یې زما خپې هم وتړل زما لاسونه او زما سټ یې دغه سره وتړل چې ونه لقم او جلاد یې راوستوي دې تورې ته ګوره ځکه نه اوس چغه ووه خدای ته دا اوس چې تا ما نه دعا بچ کړي دې کې بانګ وی چې بانګ یې څنګه وویې دا خو به ظالمان بادشاهانو منځونه به کول منافقین او منځونه به کول چې څوک را باندې بدګمانه نشي چې بانګې وی هغه جلاد ته یو منټ صبر وکړه دا مونځ کوم د مانځه نه پس پتې سر وو خو چې دا یزید ابن عبدالملک ظالم گورنر مانځه ته ور مخکې شو یو سړی شاته پټ ولاړو په دا چاړی و مړ شو مردار شو په هغه سات په مردار مړ شو او چې څنګه مړ شو نو د هغه نه پس بلو پی پرې نه دی دمې لاسونه هم پرانیستل دمې خپې هم پرانیستلې وی دما بری کړې الله کولی شي ها الله بچکول کولی شي خو الله دړنه چغه غواړي یو لطیفه ده یا به حقیقت یا بني خو مشور لطیفه ده او د عبرت ده یو سړی په سترګو ړوند او بازار کې بناستو چغې به والي خدای سترګې خدای سترګې خو د ده مطلب د سترګو نو دا ته مطلب دا چې دا خلک ما ته وګوري چې دا خو غریب دستر کو معذور دی محتاج دی نو زه پیسې برا کی اجل جانا دا خدا چې غنه نه وایي خدای سترګې خدای سترګې خدای سترګې بادشاہ چې پلار به تیرې ده دا بمدا چې غواله خدای سترګې یو ځل بادشاہ روانو او لوندا وې ها پیسې غواله دا خدای نه وې سترګې نو درکړي نه دي نه خزه واپس راځما او که سترګې دې نه وې کنه نو سرمن دی وباسم پولیس ته وی دد باندې ډیوټي لگا دنه ونه تختی او زر اعظم کده د نظر نو ټیک شوی کنه خدای ته چغه وای خدای ته چغه وای با ټول ملک په مخه غشتره تره ز زلمه و دیم دا چغه وای ز بادشاه شوم دیم دا چغه وی دل تناسته خلک ول پیسې ورکای
او که ذرا لمو د سترګې نه وي جوړې شوې نو سرمن ته وباسه پرېده مه نه صدای موت. بادشاه لاړ ړون وې خدای په غم وړېدم دا سترګې داس په جنجال وړېدم. خدای ته چغې کړې خدای سترګې یا خدایا سترګې بادشاه را روان دي سرمن نه نه وباسي. چې بادشاه راغې سترګې جوړې وې ویړوندا سترګې دی وې پکښې کنه وی دا سو گتری وی دوا دا سو دی سلور دا سو دی یوا. اباس شاہ تا چاوی سا دم دی پوچی دم می پینو چولی وی مخ که اسی دا خلینا چگا والا دا پیسو دا پارا چی خلق ما تاو گرو خیر راکی اوی چی دا سر غم شو سر کنا نو دلن خودی تا کوکی ووالی نو چی دلن خودی تا کوکی ووالی نو خودی پاک قبلی او دا دی بزن بیل مثال در کم کر یا بزرگو آقا بدا بیت اللہ نا گیر چا پیر تاویده و چغه بیوه لبیک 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 مشور واقعه نه او دا بره نبا والا آواز راته لا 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 مطلب دا چه لا لبیک نه قبلی نه یو سری یو بزرگ و سر روانو اگه تو بتاوید آواز او ری ویو ویده تا تا کیگی کنه وی اخو کلو نو شو دل بیم لبیک ویمو ما تا آواز کیگی چه لا نه قبلو تا لبیک دی نه قبلو نو بیا سره پاره لبیک پیدا توافون سره پاره که او تصور بوله چل دیک تکو که دی و تا ما خو گناه کرده دا مالا چه واد رازی نه قبلوم دا ٹک تی ما گناه کرده غلطی می کرده نو بس ما تاوی نه قبلوم نو چه گناه می اکرنو دا خدای دا در را تا معلومو دا بیت الله نو دلتا ولا را لب چه ما با ماف کیو زما دا دعا و دا لبیک با قبول کی نو بس ترا تا بل درو خواه چه ال تاور پس لار شو ما تا خدا اللہ بل در نو معلوم دا بیت اللہ را تا معلوم و دل تر عالم نو کتر آتا بل در خی نو التزم قبلی که نقبلی زخپ الرب لرا غلی ما زما دعا قبلی که نقبلی زخپ الرب لرا غلی کتر دا دیر در نبل در را تا خیر مو خائزم ورپس نو چه بیا با دیو زل لبیک وی نو فرشتی با سر دو دل آواز کو لبیک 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 نو زما رون اصل سیزو اگه دا زلن دی دا زلن او دا دیکی اسو خبری نوریم دی نو انشاءاللہ کم و قوان دا دعا متعلق دی نو آینده جمعه کی برا تداغی بیانو کما خوزا مارونو خلاصه دادا چه هر تکلیف هر مصیبت هر پریشانی بیماری دا زان دا زوی نو خپل رب تا چغوا ہے بس پل اللہ تاواز کوا دا داغی آداب بلانده چه دا کم آداب در تمو خودت نو اللہ بیدل قبلی که خیری انشاءاللہ لذیب دادا میرو دو دا کندی عبدالحق کا وفات شویده او دا مفتی آباد دا فیاض مور و نهار لالاروندار وفات شویده او دا خرد دا شاهد مور وفات شویده او دا قاسم خیل و دا کندی تاریخ خان وفات شویده او دا ملکزو حمید وفات شویده او دا بکر و بابا عبدالرحمن وفات شویده طولو دا پارا دعاو که چه اللہ تعالی دا طولو مغفرت نصیب کی دا طولو اللہ دا آخرت خوش آلے نصیب کی اللہ وارثان اللہ صبر ور کی او اللہ وارثان دا نور و غمونو نفساتی ہے بچر جان بچر جان سر سمیل مانر آغلی دی دعا وطاو که چه اللہ تعالی غویلم خیر و برکت ور کی یا اللہ تزمون نرازی شی خدای دا هر قسما دا دنیا و دا آخر دا فتنو نمساتی او زمون دا حمید اللہ خان دے و ماد اللہ خان دے ماما وفات شوئے توری ملک سیب زوئے آجی آوے نیت اللہ خان سیب ملک نیت اللہ خان سیب اگی تم دو کے چلے مخبرت نصیب کی اولے طول وارثان اللہ صبر ور کی اولے دنور و غمون و نفس آتی دا خیرت خوش آلے خود نصیب کی یا اللہ تا زمان نرازی شے یا اللہ دا دوال و جہان و خیر نصیب کی اللہ زمان دعا گان قبول کی زمانگ پا دعاگانو که مونگ لده دنیا و داخر خیر واچه خدای مونگ تا تا محتاج ہے زمانگ بل ذات نشتا بل آسرم نشتا خدای تا تا ملاس نیولے دی اللہ زمانگ گناہونا معاف کے زمانگ پٹا و زمانگ خکارا زمانگ والا و لٹوٹ گناہونا معاف کے او یا اللہ تم دا دوال و جہان و خیر نصیب کے دا رسول اللہ مبارک دا سنت و تابیداری نصیب کے او دا دنیا و دا آخر دا پریشانو نمساتے دا حاسدین و دا حسدنا دا شریان و دا شرنا دا بدنظر و دا بدنظرو نمسات بای دوستان دا یو زیبل دا پی خورنا دا سمرگری دا بنو نراغلی دی
ټولو ته دعا کوي چې خدای پاکې د خیر او برکت د عافیت زندگی نصیب کی، پریشانی خدای په خوشحالو بدل کی، د نیک اعمال الله مزید توفیق ورکی، او الله پاک ته زموږ د دې جمع چې څومره ملګري دي او د کم کم ځای نه راغلي دي په یو قدم ولا اجرونه ورکی. څوک چې دوی دلته خدمت کوي الہ العالمین، هغه چې څوک خدمت کوي هغې له مجر ورکی. پرون رشتیا زمونږ یو دوست ندیم جی صاحب دا ټکی د هغه والد صاحب وفات شوی دی، دعا وتو کې چې الله مغفرت نصیب کی، الله د آخرت خوشحالی نصیب کی، الله وارثان له صبر ورکړي، یا الله ته زمونږ ناراضی شي، خدای ته زمونږ ناراضی شي، او د هر قسمه مصیبتونو آفتونو نه په امن کې وساتې برحمتک یا ارحم الراحمین. صلی الله علیه وسلم.